زمانو محمد ابوبکر بختیار خان دی او ټول نه پیل زه خپل مینوالو کشرانو مشرانو او همزولو تاسو غونډو ډېر ډېر سلامونه ویل غواړم. نو زه د جګړې نه خبر شوی یم، د ناانصافۍ جګړه چې کم کړې ده زموږ د ملک د ډېر ښه عهدې والا ډېر غټ عهدې والا چې کم انصاف به ورکوي چا کړې ده هغه ډي سي کړې ده کړې ده. نو هغه په راله ښکلې جګړه نه موږ بېخبر کړم چې څه شوي دي چې ناانصافي یې څنګه کړې ده. دا رالی هغه ته لاړې څه نوم دی تیل هغه ته لاړې سي ان جي پمپ ته دوه ګاډیان ورسره پروټوکال ورسره ورالې ودرېدو مخې ته غونډو ته یې ویل چې لکه هغه تیل واچوي دا لاین پرېږده او ما ته لومبې واچوه. نو وکیل ورته ویل صاحبه دا نور غونډ په لاین کې ولاړ دي تاسو هم راځئ دا غونډ کل نه ولاړ دي نور هم صبر کوي که نه. نو هغه په جواب کې څه وکړل دومره د عزت په خبرې باندې په جواب کې څه وکړل تاسو ته ورته وال ټکول یې وکړل او حوالات ته یې دنده کو. په ملک کې چې دا دومره زمونږ غټ عهدې والا به داسې کې څوک په انصاف ورکوي. بل دا دوی هغه بند کړل افیسونه او بل دا احتجاج شروع کړو دوی احتجاج شروع کړو احتجاج کې به دوی خو انصاف ورکوي که نه دوی به احتجاج دپاره څوک احتجاج کوي هغوی له به انصاف ورکوي. نو خو دوی احتجاج شروع کړي نو مونږ به چا زمونږ به څه کېږي. بل د دې لفظونو ته وګورئ د دې کال یې کوي د هغه خبره تمیز خبره ده دا خو د دې پیرنټس هم ریپرزینټ کوي دا تمیز خبره نه ده بل تاسو دا وکیلان دا داسې وایي که نه په اردو کې یو متل دی بیل مجھے مار که نه نو وي راځه خلکو ما وښیه بیل په هغه ته وایي غویي ته وایي خو هغه په پښتو کې به تاسو وایم چې وایي راځه خلکو ما وښیه بس د دې هم دغه دی که نه. نو دی ظلم کړی دی او وکیلان ځان ته راپار کړي دي. نو وکیلان به وایي ان کا جواب پتر سے دا تاسو ظلم کړی دی که نه نو ظلم جواب به درکوي. دی وکیلان هم ځان ته راپاس کړي د ملک انصاف کوونکي والا هم راپار کړي دي. اخر وکیل تاسو ته څه وویلې کم داسې در باندې اور بل کو ولې هغه ته وښو چې دا تاسو یو عام کس یې تاسو په هغه کې شان کې ګستاخي وشوه دومره ښاغی یې تاسو هم د ملک یو حصه یې تاسو ځان دومره هغه مه جوړوئ. تاسو وکیلان هم ډېر غټ عهده زموږ ملک له انصاف ورکوي تاسو وکیلان هم ځان ته راپار کړي دي دوی به تاسو له جواب درکوي او غونډو وکیلانو ته ویل غواړم مونږ څه دي تاسو ستاسو د وجې ډېر خلکو ته مسلې دي ECD د وجې ته وایم د دې د وجې ډېر خلکو ته په وکیلونو کې مسلې دي تاریخونه او خلکو ته مسلې دي دا وکیلان اوچت شوي دي وکیلان ودرېږي مچۍ هم ځان ته راپارې کړي دي اوس به دوی انصاف ورکوي. خو زه هم وکیلانو ته ویل غواړم دا صرف یو کس نه دي انشاءالله تاسو غونډ راټول شئ دا نور غونډ چې په پاکستان کې کم داسې ظالمان دي که نه کم داسې قاتلان دي که نه نور قاتلان هم شته نو هغوی د خلاف هم هغه آواز اوچتوو. وکیلانو ستاسو پاور ډېر زیات دی تاسو چاته هغه خو څه شی که نه هغه کس چاپلار هم نشي بچولی څه وایي د الله پاک. نو دا نور ظالمان به سمو انشاءالله عز وجل. امید لرم تاسو به زما انټرویو خوښه شوي کو جوندو زه به تاسو سره په بل انټرویو کې ملاویږم. جزاک الله والسلام.